د کندهار د ملي راډیو تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته. په همدې هیله سره چې روغ او جوړ به یاست، لکه څرنګه چې خبر یاست، د نوي کال له پیل سره افغان ځواکونو د شفق په نوم د وسلوالو طالبانو پر ضد نوي عملیات پیل کړي دي، چې په تېره اونۍ کې بیا وسلوالو طالبانو د عمري په نامه هم خپل عملیات پیل کړي. په کابل کې د تېرې اونۍ خونړی برید هم طالبانو د خپلو عملیاتو برخه ګڼلې ده. روان کال به د سولې او جنگ په برخه کې کوم پیغامونه افغانانو ته ولري؟ دا او دې ته ورته د نورو موضوعاتو اړوند مو د کندهار د امنیه قمندان لوی پاسوال عبدالرازق سره ځانګړې مرکه پلان کړې ده چې ستاسو قدرمنو لیدونکو توجه ورته راړو. لومړی خو مننه او کورودانۍ چې خبرو کولو ته حاضر شولاست. که له دې څخه پیل کړو چې طالبانو د عملیاتو اعلان کړی دی چې سږ کال به د دوی عملیات د عمري په نامه سره وي، آیا د جنگ پر روان بهیر به د طالبانو دغه عملیات نور هم تاثیر پرې باسي؟ تشکر. د ټولو د مخه ستاسو د تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوو. په دې کې شک نشته چې پنجابیانو یا د دې ملګرو ملا مدمر مړ کړي او د هغه قبر و ژوندی و مړې معلوم نسو، د دې دپاره چې بیا د افغانانو نوي ځوانان په دې نامه چې د ملا مدمر یا د عمري په نامه عملیات پیلوو او دا به د افغانستان یا د دوی په حساب هغه د طالبان دپاره یو د کامیابۍ کالي و پلان، هغه تبلیغات چې دوی د دې څخه استفاده کوي هغه کې دوه شیان دي. یو دا دی چې نوي ځوانان چې نور یا ځینې طالبان چې په دې پوه سوي چې موږ د چېرته لپاره جنګېدو او آخر دی معلوم سو، دوی ته معلومه سو چې زموږ مشر چیرې مړ سو، څو څوارلس کاله یې مړ ژوندی معلوم نه و، آخر یې مړی هم پسې ورک سو. نو دوی په دې پوه سو چې موږ د بل ګټو دپاره جنګېږو، چې د جنګ یې لاس اخیستی دی د هغو د دوکه کولو دپاره، د هغو د تېر ایستلو دپاره، چې هغه بیا راولي په خپل وطن کې یا خپل وطنوال په شیدان کې یا دوی په مقابل کې مړ شي، د دې دپاره دوی دغه نه مورتیر شي دي او دا د تبلیغاتو یو بخش دی. نور انشاءالله افغانان به چې ټوله په انتفاق د خپل نظام در شا ودرېږي او د نظام پایې ټینګ کړي، حکومتونه به ځي او راځي، په حکومتو کې به مشکلات وي، خو دوی د نظام دپاره د نظام پایې به چې ټینګ کړي چې زموږ مملکت هغه دوه ویشت کاله درې ویشت کاله د مخه حالت ته بیا ولاړ نه شي، نو و دې شان ته به چې موږ ټوله متوجه سو. یعنې ستاسو له انده مثبت تاثیر نه شي پرېوتلی د طالبانو په ګټه؟ یاره انشاءالله دومره تاثیر نه لري. دا د پنجابیانو هغه جوړې شوې پروسې دي په یوه نامه په بل نامه، په دې نامه چې اوس عام طالبان په مدرسو یا په کورو کې یا دلته تبلیغاتو کې هلته چې کم طالبان په کوټه او پېښور په مدرسو کې اوسېږي، دا غسې استفاده وکړي او د هغوی ځانونه ودې ته جوړ کړي چې راځي جات د ملا مدمر اخوند په نامه جات، الان چې ملا مدمر خپله دوی مړ کړي دوی ورک کړي، د هغه خپل فامیل هم د هغه مړ لیدلی نه. ښه، نو بیا په شمالي ولایتونو او په ځانګړې توګه په تېره اونۍ کې د کابل خونړۍ برید طالبانو د خپلو عملیاتو یوه برخه ګڼلې ده، دا د دوی د عملیاتو یعنې د پیل یو جدي ګواښ نه بلل کېږي؟ اول باید په دې پوه سو چې دغه عملیات یا د جنګ د طالبان دی نه. موږ وختي هم ویلي وه او دوې هفتې د مخه مې هم ویلي وه چې دا د پاکستانیانو جنګ دی، دا د طالبانو په نامه دا شان اعلانېږي. نه ملا مدمر په دې خبر و، نه د طالبانو اوسنۍ رهبري په دې خبره ده. دا به ټوله یو یو عمري په حساب کې وغورځول کېږي. دا د پردیو جنګ دی، دا د لشکر طیبه و، دا د لشکر دوا و، د نورو د تروریستانو د پنجابیانو د خپلو ګټو جنګ دی. د ټولې دنیا که په عربو کې کوم تروریستان دي، که په ترکیه کې پیدا کېږي، که په سوریه او عراق کې پیدا کېږي، دا ټوله په پاکستان کې ترینېږي او دا د تروریستانو یوه اډه ده. پر دې باندې که دنیاوال سترګې پټوي هم یې باید سترګې پټې نه کړي او موږ هم خطا نه باسي، ځان هم خطا نه باسي. نور دا د پردیو جنګ دی، دا نه د طالب جنګ دی، نه د طالب په سره دونې ماغزه شته چې طالب یو داسې پلان جوړوي بیا به راځي د حملې به کوي، طالب راځي د یو چا بدن به اپریشن کوي، په هغه کې به بیا طالب مواد ځای پر ځای کوي او هغه سړی به بېرته پنځه ورځې ژوندی په سر کې به مغزه نه یا په بدن کې وجود کې شی نه وي، د هغه په نس کې باروت یا په سر کې باروت یا هغه پنځه ورځې ژوندی دي روان لکه یو کمپیوټري سان بیا ځان ته انفجار هم ورکوي.
نو دا د طالب په دروس والا خبرې دي د ټول د ترورستیانو د پنجابیانو هغه پروسې دي په نوم د طالب اوس دي دا نشي ویلی چې لشکر طیبه یا پیسید دا کار کوي نوم د ملا محمد عمر استعمالوي نوم د ملا منصور استعمالوي او هغه هم ناپوه خلک دي ملا محمد عمر د دوی په غلامۍ کې څوارلس کاله بعد پسې ووژل هلته بندي اخر پسې مړ منصور به سبا دغې کوي یا بل به دغې کوي نو دا د دوی جنګ دی موږ باید چې په دې خطا نوځو او ټول افغانان د نظام دپاره د دې وطن د بقا دپاره باید سره یو موټی سي د خپل دولت تر شا ودرېږي او په حکومتو کې که دوی د حکومت نه واقعس ته ګوري شاید په حکومتو کې مشکلات یې مخکني حکومت به هم درلوده اوسنی به هم لري ډېر به لري خو د حکومت په حساب باید چې دوی ونه ګوري دوی د نظام د دې وطن د بقا دپاره باید کار یعنې دا جنګ د پاکستان دی د طالبانو هغه خبرې چې د پرڅه اختلاف یا پرڅه اختلاف نه دی دا هیڅ شی نهسته طالب نه د خپل سر دی نو طالب اختیار لري که څوک اوس وایي چې زه جنګ نه کوم هغه به په هغه ګړي د پنډۍ په جولو کې پروت یا به په مردار غره کې مړ پروت د کوټې د پښتني آباد په غره کې به مړ پروت یا به د پنډۍ په جولو کې پروت دا ټولې هوایي خبرې دي چې طالب داسې وایي یو ملا یو د مدرسې د ماجت ملا چا ته رشته نهسي وایي او په دې پوهېږي وایم چې زه په دې پوهېږم چې دا نه پېژنم خو که زه غږ کوم زه به مرم په افغانستان کښې زمینه ورته برابره نه ده چې راسي خپل کور ترتیب نه دی ورته جوړ شوی د اوله سره دا خلک وترول سو په یو نامو په بل نامو د وطنه وویستل سو او په پاکستان کښې دوی ته دوه درې انتخاب شته د پاکستان جیل یې خوښ دی د پښتني آباد د غره مرګ یې خوښ دی او که د په افغانستان کښې جنګ خوښ دا درې انتخاب دی نور جنګ د بل دی د چې بل د خوا پلان شوی دی په دې کښې د طالبو د طالب اختیار نهشته نو بیا داسې ویلی سو د طالبانو هغه درې ډلې چې اوس رامنځته شوي دي مثلا لومړی خپله د ملا اختر محمد منصور ډله ده چې هغه د ملا محمد عمر اخوند ځای ناستی ځان بولي او د دې سره تر څنګ په قطر کښې منځګړې ډله ده او د ملا محمد رسول اخوند دوهمه جلا شوې ډله ده د دوی دغه ډلې پر جنګ هېڅ تاثیر نه شي پرېستلی ما درته وویل دوی پر جنګ باندې نور دوی تاثیر نه لري دوی څه خلک استفاده کوي دوی د خلکو د ګټو دپاره استعمالېږي دوی څه خلک استفاده کوي په یوه نامه په بل نامه د کشران څه یا د دوی د نامو نور جنګ د بل د منصور په اختیار کښې دا جنګ نه وي نه د ملا محمد رسول په اختیار کښې نه د ملا محمد عمر په اختیار کښې او نه د قطر والا په اختیار په دې کښې شک نهشته چې په دې کښې پنځوس فیصده د دوی څه استفاده کېږي وسایل د بل دي او استفاده د دې څه کېږي انسانان دوی د بې مصرفه پوځ دی د بل د دفاع دپاره او د بل د ګټو دپاره دوی یو بې مصرفه انسانان یې پیدا کړي دي ټوله ورځ انفجاریي هم خلک هم په وژني دوی هم په خلکو وژني د هغو دپاره یو ډېر ښه پروسه پیدا شوې ده او دا د پخوا څه هم یو متل ودرېد چې که مار مري که پټان که پښتون مري که مار مري د پنجاب دپاره ګټه نو دا اوس کښې ملا محمد رسول اخوند څو څو ځلې دا اعلان کړی دی چې ملا اختر محمد منصور چې دی هغه د پاکستان د استخباراتي ادارې لخوا حمایه کېږي او زه یم چې د افغانستان په ګټه کار کوم او تر ډېره پورې د سولې خبرو ته هم د لېوالتیا ښول نو د هغه سره دې ولیدي چې د هغه سره څه عمل وسو د هغه څومره خلک ووژل سو دا چا ووژل نو دا پوښتنه باید چې وسي چې د ملا محمد رسول دغه راسې چې اعلان یې کړی تر اوسه پورې د ملا محمد رسول در څلور سوه کسه ډېر وژل شوي دي په مختلفو جنګو کښې د ملا محمد رسول په نامه په دې خاطر چې د پاکستان خبره یې سل فیصده منلې ښه مګر بیا هم تاسو د پاکستان نفوذ پر هغوی باندې نفوذ په دې کښې ستا په دې کښې ما درته وویل د دوی ټول فامیلونه هلته د دوی ټول ایرکان ګرو دي هېڅوک نشي کولی چې د پاکستان د چنګ سر وکړي طالبانو چې د پاکستان پر ضد خپل غږ پورته کړی هغه ټوله ووژل سو هېڅوک هم نه دي پاتې مګر بیا به هم دا لړۍ دوام ولري خامخا دا لړۍ به دوام لري زموږ یو هدف دا دی چې هغه افغانان چې ټوله د هر تنظیم چې دي په هر نظر چې دي چې ټوله سره یو شي د وطن د بقا دپاره دا که حزبونه دي که پخواني تنظیمونه دي او که اوس طالبان دي طالبان نوي ځوانان طالبان یا زموږ د وطن د کلي د مدرسو د ماجتان طالبان زموږ د ټول څه دا غوښتنه ده چې نور د پنجابیان د ګټو دپاره استعمال نه شي د دوی مشران چې په هر نامه دوی ته وایي خو دا خبرې ټولې د زور دي او دوی د بل د ګټو دپاره مري ګټه اخر پنجاب ته شي بل طالبانو لکه څرنګه چې مخکې هم پر عملیاتو خبرې وکړلې د عملیاتو په پیل کښې دا اعلان کړی وو چې موږ به په افغانستان کښې ځینې مهمې سیمې لاندې کوو
او که اوس تاسو وایاست چې دا طالب نه دی دا پنجاب دی نو بیا د پنجاب دا هدف څه دی چې په افغانستان کې ځینې سیمې لاندې کړي پنجاب دا کار د نن څه اتلس کاله دمخه هم کړی وو د طالب په پوښ کې ډېر ځایونه نیولي وو دغه لشکر طیبه چې نن پر موږ جنګېږي په کشمیر کې جنګېده د دې دلته پرکې وي دلته به یې ننګونه کول او په کندز کې به یې زموږ خلک الاله وو سرونه به یې پرې کول په 1989 او 99 کې دا هېڅ وخت دا په افغانانو کې نه و چې څوک د چا سر پرې کړي خو دا یوازینی رواج و چې دی راوړي دی ورکړی دی راوړي دی وطن ته نو دا په افغانانو کې دا شی ونه نه طالبانو پېژندي نه افغانانو نه مجاهدین هېچا دا کار کړی دی حتی شوروي هم چا سر نه دی پرې کړی خو دوی پرې کړله د مسلمانانو نو دا د پردي پروسه وه او طالبان چې وایي چې دا عملیات موږ کوو دا که موږ پوښتنه وکړو چې دغه خبر پاڼه د کومه ځای خپرېږي دا د کوټې څخه خپرېږي یا دا د چمنه خپرېږي هلته میرخان متکي ورته ناست دی کرنل بلال یوه څنګ ته ناست دی ټول هغه ورته لیکي او دی به اعلانوي که دی اعلان نه کړي د ده بانجان دغه یې لکه سید محمد اکاني چې دوه ورځ به د زهرو پستن مړي او مړی به یې لس ورځې په ژبخانه کې پروت وي بیا به مړی څوک نشي راخستی که دی دا اعلان ونه کړي دی د کابل د پیش مسؤلیت په غاړه وانخ دی د ششی د پیش مسؤلیت په غاړه نه واخیست سید محمد اکاني چې د طالبان د اطلاعاتو کلتور معاون و هغه پر هغه شي باندې په زهرو پستن مړ شو لس ورځې مړی پروت وو چپټوای نه شو نو بیا به د امیر خان اکاني سره امیر خان متکي سره هم دا کار کېږي دا ټولو د پردۍ پروسه ده هیڅوک نشي کولی هلته کرنالان و میجران ورته ناست دي ټول شان لیکي چې دغه اعلان کړه دغه مې کړی دي او دا چې دوی وایي چې ډېر سیمې به موږ لاندې کړو په دې کې ګټه دا ده د پاکستانیانو چې دوی هغه القاعده و لشکر طیبه او هغه ترستان چې په کشمیر و کراچي و نور ځایو کې پټ آباد په نور ځای کې دوی ساتي دوی غواړي چې د افغانستان په ځینې سیمو کې دا ځای پر ځای کړي هم د دنیا څخه پیسې پر واخلي هم ترستان وځېږي نور هم ټینګ کړي نور هم دغه کړي او بیا د دنیا ته ښکاره کړي چې ترستان په افغانستان کې دي نو دنیاوال هم پر دې شي باندې درې ځای یا اشتباه بولي یا سترګې پټوي چې پر هغه سربیره په میلیاردو ډالر هم ورکوي او دوی ویني چې ترستان چیرته تولیدیږي نو دا دوی هغه اعلانونه دي او دوی به دا کار کوي چې ډېر کوشش وکړي چې د افغانستان په جنوب په شرق او په شمال کې دوی مرکزونه ولري او دوی خپل ترستان کې وروځي هغه القاعده و چچن و یغور و عرب د ترکیې د قزاقستان د هر ځای یاغیان چې راغلي هغه به هم ساتي خپل په نفه به هم استعمالوي په سر کې به یې د فساد ګروپ لشکرو ته به کنټرول و کمانده به یې د هغه وي نو دا د دوی هغه خپل هدف دی او دنیا ته به دا وښي چې ترستان خو ټول مرکزونه نه دي په افغانستان کې دي هلته به خپله پروسه چلوي که چېرې دوی دا کار کوي ترستان ورکوي خو اول د طالبانو کورونه د پاکستان څخه پسې واخلي څه په کې چلته ژبخانې و مو قانوني ورته باندې مو کړي دي او پر کوره پیرهداران ولاړ دي خو هېڅ څه دي که د ټولو پروسه ده دي د دغه لپاره د ښاغلي کرزي په وخت کې هم تاسو څو ځلې دا یادونې کړې وې چې تروریستان چیر روزل کېږي او بیا د جنګ لپاره افغانستان ته راستول کېږي د سولې د پروسې اړوند مو هم خپل نظر ورکړی و په اوسني حکومت کې هم ستاسو دا خبرو په پرله پسې ډول تکرار پیدا کړی دی ولې د مرکزي حکومت لخوا څخه دغه نکات ته چې په سیمه کې تاسو ورسره مخ یاست ډېر پام نه کېږي یو شی چې درته ووایي یو خار رئیسان خپل ځان ته یو رسک لري او دا هر سړی دا فکر وي چې زه در بل ښه پوهېږم بل هر سړی دا کوشش کوي شاید د اوسني حکومت به دا کوشش و چې بابای ملت نه پوهېدی شهید داود خان سردار داود خان د افغانستان اولنی رئیس جمهور هغه نه پوهېدی خو موږ به ډېر ښه پوهېږو شاید د دې یو علت یې دا و چې موږ به د افغانستان ته مګر امکان و یا شونی و چې دغسې اوسېږي اوس په دې کې د افغانستان پخواني پاچا حضرت محمد ظاهر شاه هم ډېر کوشش کړی و خو دا ملک زموږ ته سوی نه و حتی په داسې حالاتو کې د دوی سره دوستي کړې وه چې دوی به تجسسي وای په هغه وخت کې چې د دوی و د هین و د بنګله دېش جنګ لا هم د افغانستان هغه پاچا چې دوی زموږ خاوره انګرېز یا ډیورن د خطا خو ته زموږ خلک د دوی په خاوره کې راوستل شوي وه چې ډېر اسانه زمینه وه دې ته برابره وه لا هم زموږ د وخت پاچا دا کار ونه کوي نو دا چې د اسلام په توګه یا په هر حساب چې نه وکړي هغه هم دوی دوستان نه کړه د وخت رئیس جمهور شهید سردار داود خان هم دا کار نه وکړي
داغا سورس تو استاد زربانی وقتی دیگه شغم نبود شد استاد زربانی و تفرلس کالا رئیس جمهور کرده سابو آگم نبود نو نپویش شد دیو وسیله حکومت تشریع وقت ستم پیدا شد او داشت بهم نبود چرا تو اول ناپو دی به پدی که خدا دیش اسپیه در لوده چه کچی دادن یک نامی نمیش پیدا مگر داغا پاکستانیان چی وقت کار نکی او دادا دی پا گرتم یاد که دا کاروشی پاکستان بیر گرت بخطر کلی شاقلی کرزی یوش زیلی دا سولی راوستول دا پار پا هیواد که پاکستان تا سپر کردیو دا خپل دا دی دا را دا اول کرون کوشش و تمه و خواخری تیم شد دادم اشتباه و اغا اول چلور و پنزو و اتا سپر به دا دی پار شادب نور اغا پوسوی و چه دا شی نکیشو خدا بیزه دا چه دا څه سیاست کلو دغه د کار دی خو دا معلومه سو چې پاکستانیان دا کار نه کوي او پاکستانیان زه درته وایم چې ولې وکي ګټه په دې کې چیشته ستا تجار دله ورتښتي ستا سرمایه دله ورځي ستا هر څوک هلته ځي سرمایهدار دې هلته دی چې تجار دې هلته دی پایده د ده چیشته په دې کې د ده کمپنۍ د ده کارخانه د ده موټر د ده هوټل د ده مځکه د ده برق د ده ټول شیان په تا چلیږي د ده پایده په دې کې چیشته چې دې دا کار وکړي یعنی ستاسو له انده دا نه یوازې د هیواد د پولو موضوع ده بلکې اقتصادي اړخ هم لري ډېر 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 اوس ته وګوره په کوټه کې اور بل دی تجار یې تښتله اور دی په پېښور کې اور بل تجار یې تښتله اور دی په بل ځای کې اور بل دی په کندهار کې اور بل دی په کابل کې اور بل دی ټوله ګټې دي د لاور پنجاب او پنجاب کې د برق زمینه برابره ده د کارخانو زمینه برابره ده د سړک زمینه د هر شي زمینه برابره ده خو نور خپله د پښتنو په هغه صوبو کې چې د پښتنو که جنوبي پښتونخوا ده که شمالي پښتونخوا ده یا خیبر پښتونخوا په نامه چې دی بولي یا بلوچستان دی هغه ټوله وټکول د خپله که نه مرم د دې دپاره ګټه نهشته کوي او دا کار څوک کوي د وخت ضایع کېدل دي زه خو وایم چې زما ګټه نه وي که زه د چا کور نه وچم د سولې خبرو ته بیا وروسته هم راګرځم خو غواړم دلته ستاسې نظر واخلم چې طالبانو د عملیات له پیل څخه وروسته چې عملیات یې پیل کړي که څه هم افغان ځواکونه تر ډېره پورې په ولسوالیو او یا هم په مخامخ عملیات کې په ډېر بریالي توګه سره پر مخ روان دي خو طالبان هڅه څه کوي چې غواړي کومې سیمې لاندې کې د طالبانو هڅه به شاید دا کوشش کوي د طالبانو نه پردیو پنجابیانو د مزدورانو طالبان به په دې نامه نه بدن طالبان زموږ په مدرسو کې شته زموږ په ماجستانو کې شته طالبان زموږ ورونه هغه خلک چې د پردیو مزدوران دي یا خپل پردي دي هغه دا غواړي چې زموږ په مشکې کې هم یو غټه سیمه په لاس کې ولري هغه تروریستان چې نن یې په بټ آباد کې روزي بیا به یې هلته خوندي کړي هلته به یې وساتي هغه تروریستان چې نن یې په بلوچستان و ګرجنګل و کوټه و کراچي کې ساتي هغه به یې چې راولي په هلمند کې وساتي یا په روزګان کې وساتي یا په کندهار کې وساتي یا په زابل کې وساتي د دې هدف په دې کې دا دی خدا هدف نه دی چې د ملا مدبر پامیل کندهار ته راسي دا هدف نه دی چې د منصور پامیل کندهار ته راسي هغه که د کندهار خواهش وکړي په هغه ګړي به ټوله مري که ښځه د کندهار هغه هدف نه دی د دې هدف دا دی چې د دې ټوله تګره وي او دلته خپل وطن خراب کړي د تروریستانو مرکزونه دلته جوړ کړي که هغه خپل تجارت وکړي د دنیا ستایرې هم پر واخلي پیسې هم پر واخلي او ټولې دنیا ته وایي چې دا تروریستان ډېر زه په دې کومک کوم په دې باندې اوس موږ څه یاره ټول افغانان به پوه سوي چې دنیاوال نور په دې باندې موږ خطا نه بسي او موږ ته نور ونه وایي چې سوله کېږي موږ منځګړیتوب کوو یوه ورځ چین کې ناستې بله ورځ امریکا کې ناستې بله ورځ بل ملک کې ناستې نور دې موږ نه خطا بسي سم دم چې د افغانان سره کومه وعده کړې ده سم دې تر شا ودرېږي او افغانان د دې سره بې وفایي نه ده کړې دوی دې هم بې وفایي نه کوي نور دې موږ د خلکو په وعدو نه خطا باسي نه دې موږ په وژنې نه دې ځان په وژنې دلته د امریکا او د اروپا او د ناټو ډېر عسکر وینې تو شو ډېرې پیسې هم مصرف شوې نو دا د دې لپاره نه وي چې دوی تروریستان ورځي خو دا د دې اشتباه وي دي د دې سیاست اشتباه وي دي او پاکستان په دې کې ډېر چالاکه دی چې هغه هم تروریستان ورځي هم دوی ته وایي چې زه دا د بین وړندو غنې مصارف غواړي بل یعنی دغه ستونزه چې اوس د تروریستانو سره یا هم وسلوالو طالبانو سره موږ لرو دا ستاسو له انده د دنیاوالو په منځګړیتوب یا د سولې په خبرو نه سي حل کېدلی یا دا ټول یو خوب خیال دی څه وایم په دې باندې چې سم زور نه وي او پاکستان
دا ارتس سخلاص نس دا دیل لکل مرشد دا جو خرخیر دا داس خوب دیش سو کیوین ش تاسو د طالبانو یا وسلوالو طالبانو په مقابل کې د هیواد په کچه د جګړې یو نمیالی بلل کېږي د جګړې سره تر څنګ د سولې په برخه کې تاسو نه هڅه کولای سي او څونه بیا دغه هڅه هغه پایلې ته رسېدل غواړي چې هغه د واقعیت سره بریالی په سوله کې موږ هغه آخري کوشش کوو طالبان زموږ د وطن خلک دي ما درته وویل چې موږ کوشش کوو چې طالبان د تروریستانو د پردیو پنجابیانو د مزدورۍ سره خلاص کړو او د هغوی سره جلا کړو که زموږ د دوی په نظر کې اختلاف وي موږ سره پوهېږو پنځه ورځې به اختلاف وي شپږمه ورځ خپله سره پوهېږو سرکانیې کېږو چې یا زه ملامت یم یا دی ملامت مشکل په دې کې دی چې دا د پردی جنګ دی او په سوله سوله منصور هم زما مشر دی زما د وطن سړی دی نعمان عمر اخون هم زموږ مشر و زموږ د وطن سړی و بل هم زموږ مشر دی ملا مدرسول هم زموږ مشر دی ترابي و ملا رزاق و ملا محمد حسن اخون چې د سرپرست شورا رئیس و یا ملا رباني و یا بل دغه زموږ د وطن مشران د جهاد په وخت کې اشتراک په جهاد کې کړی دی په دې وطن کې ول خو دا شی د بل چا دی هغه هم زموږ د لاسه یا زموږ نه پوهېږي یا د پردی کارونه وه په 2001 کې چې دغه دولت رالی چې دا خلک په کم شکل د دې وطن څخه فرار شو نو څه زموږ نه پوهېږي ډېرې او په دې کې د پردی لاس هم چې خلک یې فرار کړل او بېرته یې بوته پاکستان ته او دې ته زمینه برابره کړه چې دوی ټینګ بېرته راول زموږ په ضد وجنګي نو موږ د هغو سولې د هغو هر خدمته بازر او شهر ځای وایي موږ به د دوی لکه کشران خو دا د دوی پروسه نه دا نه د ذاکر کیم پروسه ده دا نه د منصور پروسه ده دا نه د ایبت الله اخونزاده نه د بل ایبت الله اخونزاده ته د میاشتې شپږ لکه کلدار ورکوي چې ټوله ورځ په دې مدرسه کې دا د منصور اول معاون چې په دې مدرسه کې تبلیغ خو په دې کې چې په افغانستان کې جهاد دی ورسه انتحاري وکړي چې حقیقت په ژوند کې چې مولوي صاحب د جهاد سره انتحاري روا دی خو یې څوک مجبوري بیا چې داخل ته د داسې کار ورته نه وایي که درته وایي څوک خو مجبوري ده خو دلته مو ګزاره نه کېږي وژنم نو څوک دې وژني بلا دا نه شي درته ویلی چې څوک مو وژني خو دا درته وایي چې وژني زموږ پر سر باندې چنګک دی نو په سوله موږ خوشحاله یو خو دا سوله ټوله په زارۍ هم نه کېږي او دنیاوال هم باید چې داسې پاته نه شي چې درې څلور میلیارد ډالر موږ ته راکوي چې ورسې ورسره وجنګېږي څلور میلیارد هغو ته ورکوي چې ورسې تروریستان ورته ورځي په دغه شنو خپل وخت هم ضایع کوي افغانانو به په خپل مابین سرتیفیکت کم شي بلکې خو د سولې پروسه ده چې په لوی سر کې تاسو ځینو ستونزو ته اشاره وکړله هغه ته د حکومت له پیل څخه د طالبانو دلته نه راګډېدل یا نه راشاملېدل او ځینې نور مهم ټکي د دې سره تر څنګ یو بل سوال په عامه توګه سره خلکو ته دا پیدا کېږي چې څنګه تروریست یا وسلوال طالب او یا هم د پنجاب یا استاذ له کابل د پنجاب لپاره هغه د پنجاب ګټې چې غواړي هغه څنګه د ښار تر منځ راسي او بیا انتحاري وکړي دلته مشکل دی دی د ښار تر منځ هغه نه سره کړی چې انتحاري وکړي پنجاب یې چې هغه د لاور روان دلته راځي خو هم دا دی چې زموږ کشران استعمالول سي ما وختیم درته وویل بله زه غواړم هر څوک چې دی ساس له اند دا د پنجاب له خاص خدا پروسه را شروع دا د غو مزدور دی هر څوک چې د کزما کشر خط بیا د شهر مې انستراس مثلا د کابل ورسته برید بيخي هشون دي دا شان خمه خاکیج د دې مخ نیوي په یو ځای کې په دنیا کې نه کیږي او زمور مخ ملک دین پر مخ خلل دی اول موږ 2 میلیونه ماجر لر چاغه پوش هم د کوست تل راس چې د دنیا ملکونه چې فرانسا او بلجیم او اروپا ده چې هر شی درختم به متریک دی سانې مایوانې مرغیم په هغه کې لکیږي نو دلته خو به خامخا کیږي او دا داسې نه دی چې دا یو ګروپ دی دلته زموږ د ډېرو ملکو سره جنګ د ډېرو ملکو سره هغه ملکونه چې تروریستان د شا ولاړ دي یا دلته ګټې دي د هغو ټولو سره دی جنګ او هغه په هر شکل په مختلفو شکلو شکلو کوی چې تاسو د دې شي څخه استفاده وکړي دوه موږ ډېر مهاجر لرو د زما د افغانه څخه استفاده کوي یو پنجابۍ یو لارولا د ستا ده ورسره او راځي په کندهار کې په کابل کې ستا لارولا دی راولي پنجابۍ په کور کې ساتي یا د دوست کره ساتي یا د خپل کور دی کلل سبق وایي مور پلار د
دی دا خو را روان دی واسکټ هغسې یو بل پنجافه سره کړی دی ماښام یې پټوي د کور د مور سره په خونه کې سار یې راباسي خپل خلک په وژي نو دلته زموږ د اپویم ده زموږ د خپلو خلکو سره دا غوښتنه ده چې دغه شي ته متوجه شي هغه طالبان که شیخ عبدالحکیم څه ورته وایي که شیخ حبیبالله څه ورته وایي که شیخ نظر محمد څه ورته وایي که شیخ ملامه جان څه ورته وایي یا بل ورته وایي شیخ مولوی عبیدالله څه ورته وایي د خلکو په خبرو دې نښته وځي که چیرې د شیخ خان دوی ته رښتیا وایي نو د حبیبالله خانزاده ته وایي چې ستاسو زوی هم راسره موږ به ولاړ شو انتیاري به وکړو دا دغه زر کسه انتیاریان دي تر اوسه په افغانستان کښې پټا ستاسو زوی هم راسره که چېرې ستاسو زوی هم راسره ولاړ شو تا روا لار ده خو موږ ستا زوی ته هم راسره ولاړ شي یعنې د شیخ عبدالحکیم ته وایي چې صاحب ستا یو زوی هم راسره که ولاړ شي واسکټ په وغندې دی به هم ځان پټا نو به هغه وخت نجات معلوم شي د نجات خالي زموږ د خلکو سه استفاده کېږي او موږ په بې تعلیمۍ کښې پاتې سو اووه دېرش کاله کېږي چې د هغه د جات ټول دی زموږ په څټ کښې دی د جات بل څوک ونه کړي که مسلمانان یې دغه اسلامیت موږ یې نه کړو د اسلامیت دغه یې نه کړو چې عرب یې نه کوي عراقه یې نه کوي ترکه یې نه کوي اماراته یې نه کوي سوریه والا یې نه کوي لیبیا والا یې نه کوي قطر والا یې نه کوي څه پېښه ده چې موږ دومره درګور دنیا مسلمانان هغه پنجابیان چې پرون موږ په زور مسلمانان کړي دي هغه نه کوي او زه کوم زه درګور د پر اسلام وایم داسې هم نه ده خو موږ ته استفاده سه زموږ ته اوس هم استفاده کېږي زموږ د بې علمۍ سه زموږ د بې تعلیمۍ سه استفاده کېږي او د دې پر ځای چې زموږ دولت خپلو اساسي کارو ته متوجه وي په بې ځایه سیاستو که مخکنی حکومت که اوسنی چې خپل وطن ته یو بند وتړي خلک په کار اخته کړي د دې پر ځای چې پر نور شان اخته وي غواړي چې زه ونه وایم چې مکتبونه نه جوړوي په کندهار کښې دوه زره مکتبه جوړوي سل مسجد هم جوړ کړو په کنټرول سل جامې هم جوړ کړو د سل جامو ملایان هم په کنټرول کښې واخلو اوس ملا چې په کلي کښې په اطرافو کښې دی هغه هم د پاکستان په ګټه تبلیغ کوي حبیبالله خانزاده خو کې چې کوي نو دا خپله زموږ نواقص هم شته او زموږ د حکومت ځینې چارواکي چې د غرب سره راغلي دي هغو سره بل فکر سره دی هغه د دې وطن د ماحوله سره ډېر لرې پاتې شوي دوی دا فکر دی چې دام یا جرمنی دی یا پاریس دی یا امریکا ده یا لندن دی دا هغه ځای نه دی دلته اوه دېرش کاله ټول ته په غوږ کښې دا فکر شوي دي چې بس که تا ځان په ټاکو کښې خپل ورور دې مړ کړې ته مجاه دي بلا ته جنت له ځي د جنت دلته ستا نه او د یوه مسلمان وینه شي توکه نور د جنت ته حکم وکړو در هغه غټه ګناه ستا د خلکو څخه مو ګیله هم وکړله چې ډېر کله په امنیت کښې نه وي همکاره ستاسو له اند دا به یوه برخه وي د اوسنی امنیت چې راغلی دی ستاسو له اند دا یوازې د ځواکونو په مټ دی که د خلکو همکاري هم ورسره مل دی نه دا په دې کښې ما د وختي هم ویلي دي اوس هم وایم په دې کښې شپېته فیصده د خلکو حکومت څلوېښت فیصده خپله د عسکرو کوششونو کافیت دی چې د دښمن په مقابل کښې کړی شپېته فیصده د خلکو کومک دی په هر شي کښې زموږ سره همکاري کړې ده بچیان یې را کړي دي یو سړی چې خپل اولاد در سره تېرېږي بیا خو نه داسې چې در سره تېرېږي نو اولاد یې را کړی دی د پولیسو صفوفو ته د اردو صفوفو ته غوښتنه مې دا ده چې ځینې خلک اوس هم خطا وځي او د پردیو ګټو دپاره نور باید چې په دې پوه شي چې که ملا محمد عمر اخوند وو هم د بل په جیل کښې پروت په هغه جیل کښې مړ شو د بل په مابس کښې پروت و په هغه مابس کښې مړ شو او که هر څوک د کورنۍ سره روابط لري یوه ښځه د دا نږدې د لاور ده دوې د دې راوتې یوه د سنګسار غواړي چې دغه اوس دې پوښتنه وکړي دغه د فامیل سې پوښتنه وکړي قسم دې ورکړي چې دا څوارلس کاله د ملا صاحب ملا محمد عمر خان خپل اولادونه لیدلي دوی به درته وایي چې یا دا خو نه اولاده سړی نه د دې وطن سړی چې یا نو چې په څوارلس کاله اولاد نه ولیدي څوارلس کاله بعد مړ شو د په مړنې هم اولاد نه ولیدي نو موږ د طالبان سه نور د نوي ځوانان سه دا غوښتنه ده چې د تروریستانو د القاعدې د ګټو دپاره استعمال نه شي د پنجاب او د پیسې د ګټو دپاره استعمال نه شي خپله تاسو هم په ملي او سیمه ییزه کچه ګران بلل کېږي چې د طالبانو یا په جنګ کښې ډېر جدي برخورد کوئ د طالب طالب د وطن سړی دی طالب په نامه نه هغه تروریستان چې زما وطن خرابوي د پنجاب د ګټو دپاره یې پنجابۍ د هغه دپاره یوه د کم چې ژوندی یم یوه خاشه حوصله هم نسم کول یوه خاشه دغونې نرام ورسره کوی سې امنی ورسره کوم هر وخت چې توپک په مځکه کښښوي زما ورور چې څه شي غواړي زما په وس کښې د ده په اختیار کښې خو چې دی را روان زما خلک را وژني بم ورته ږدي مکتب مې را خرابوي د کوم مشر مې را وژني یو زنانه سپین سر یې وژني معلم یې وژني نو د دې سره بیا رام کول هم اسلامي هم زما دا وظیفه ده
چې زه دته په جزا ورکوم چې د دې د نور عبرت او د اسلامي وظیفه مې هم ده قانوني وظیفه مې پر تاسې او استاذ پر ځینو قمندانانو تور دی چې کندهار کې او یا هم ولسوالۍ کې شخصي زندانونه لري، آیا دا خبره واقعیت لري؟ شخصي زندانونه ضرورت نه لرم، دلته ولس ولسوالۍ لرم او قمنداني د سرایتي کنکانو هغه په ټوله نظارتخانې لري ولسوالۍ ورشي، څه ضرورت یې شخصي زندانونه اوس؟ خو هر ځای زما د پاره بندیخانه ده که زه یې څوک کبینی کوم. دا ټولې هغه د پردي تبلیغات دي، هغه د پردي د ګټو دپاره پردي دا کولی شي چې انتحاریان کوي په کابل او کندهار کې په جلال آباد دا کارم کولی شي دا تبلیغات وکړي چې پنځه کسه لس کسه پنځوس کسه سل کسه بیا یې سل ډالر دوه سوه ډالر ورکړي چې ټوله ورځ په مطبوعاتو کې دا چټیات وکړي. دا هم کولی شي چې دا کولی شي چې انتحاریان کوي، دا کولی شي چې خلک راولي زموږ خلک خطا به شي و اسکر په وګن خپل ورور په وجه ټوپک په لاس ورکړي خپل د اکاز یا کاس پنځوري مشر د کوم په وجه نو دان کولای شي چې دغه تبلیغات په کې په 200 ډالر مزدوري ورک 100 ډالر مزدوري ورک 15000 او 1000 کلدار ورک شته له ورته تبلیغات کې هغه ملایان چې دی ملایان کولای شي د خدای د قران د لارې چپ کې بل په صلاح خلکو ترکی دام کولای شي دا کارم کولای شي نو او زه دې ضرورت نه لرم، زه خپل قانوني نظارتخانی او مابس ورشی لرم، د دې ضرورت نه شخصي بندیخانه کې. مګر کله چې په قانوني بندیخانه کې یو مجرم تر 24 ساعته اضافه ساتل کېږي دا بیا هم د قانون له پلوه په دې کې شک نشته. دا شان وکړي دلته د ځینې مجبوري دي، ځینې وخت مجبوري څه دا کار څه سوی دی چې موږ د سادګۍ نه لرو او موږ نسو کولی د یو بندي دپاره خپل عسکرم قرباني کړو. وخت شو تلې دي پر بندیانو په ځینو ولسوالۍ کې میاشت دوی او درېم تېرې شوي چې هغه نسو کولی د یو بندې دپاره بره ورځ کتار ځي وراځي یا به څو مټره ځي وراځي. موږ په شمرزو کې هم عسکر لرو، موږ په شوراوه کورګستان کې هم لرو، په غوره کې هم لرو. ځینې مشکلات شته دا مې کړي دي او ځینې وخت مې هغه بندیان د دې پر ځای چې هغه راشي د دې سره چې پشا نشي مې ساتلي دي او د دې سره هغه ساتل چې د دې تحقیقات مکمل تکمیل شوي دي، د دې ملګري هم ټول نیول شوي دي. بیا قانوني مرجع سپارل شوي، د هغه ساتل موږ نه سپارلي او دا کار مې کړی دی. بیا به م کوم د دې دپاره چې د خپلو خلکو دپاره امنیت راوړي. دغه کړنې د ملت د ښېګڼې په خاطر د شخصي غوښتنو لپاره شخصي غوښتنه د چا سره د پلار مدا نه لرو. په ګر کندهار کې یوه لویشت نه مځکه لرم، نه باغ لرم، نه اوبه لرم چې د چا سره د اوبه دعوایي نمځکه لرم چې د چا سره نمځکه داوی به د قاسم پلی کې مې د پلار د نیکه کور هغه ملک چې څوک پراته لیدلې مې لاندې نو هغه شان د چا سره نه لرو. شخصي زه د چا سره نه لرو خو د وطن د دښمنانو سره هم بدي لرو، مسد لرو، مرشی چې څوک بولي هغه ټوله ورسره لرو او هغه د ښه توکم نه راڅه کوي. د کوم د ولس د سپین ږیرو مشران سره مې هم دا توقع ده د دې پر ځای نسد ورته وکړي. ماته دې نه راځي دې برکې، ماته دې دا نه وایي چې دې سره کومک وکړه. دا پلا خطا ده بل پلا بده است دا چې خطا یې غزه پویش چې اول پلا څوک را خطا وځي راځي یو چې خطا یې سلی هغه موږ نس موږ خپل هم پر هغه پر سر لاس ورته پویش چې دا اشتباه دی نه ځوان یو څوک تکراری دا کار کوي. د موږ خلک په وینه لاسونه سره یو زور تام چې دا د کوم مشر دی ولې پلان کوي خان دی وای په دې کې موږ ټول صدا خوښه ده ته کوم هم دا د خوښ من دا چې په دې باره کې مال راځي نه او نه زیات سوالات د دې سره کوي او نه کومه کومه دا ګناه ګنام ده. زه الله پاک دلته د خلکو مسؤلیت زما د غاړې کړی د دې امنیت زما په غاړې زما مرګ درس ته مرګ که پیاله ده د سترګې در باڼه لاندې مرګ که سار مړ شو نو خو الله پاک به د دې پوښتنه هڅه کوي چې ستا په وسه دا پرو ته د مظلوم خلکو دپاره څه شول د دا ظالم د لاسه دې ولې نه کړې خلاص د دا ظالم څه د ده غور ولې نه وکړې د دې مظلوم دا بېچاره و مظلوم و هېڅ شی نه درلود تا د دغه ظالم څه دې ولې نه وکړې. نو زما جواب چی شي؟ نو د هغه پر ځای الله پاک دې مو وساتي خامخا په دې کې هم شک نشته چې په سلو کې یوه اشتباه زما سره وي په نه خطا کې یا به زما پرسونلو کړې په دې کې چې شک نشته دا څه وي مګر د ده الله ته مې خدای وساتي چې الله پاک په موږ د دې خلکو پاک نیسي او دې د کندهار ټولو خلکو ماته دې بخښ هم نه کوي دې برکې چې ما به د دې اختلاف کړی خو هر څه چې مې کړي دي د دغه خلکو د امنیت لپاره مې کړي دي او کوم هم که اوس دستي هر څه راته پېښېږي هغه د قدرت پیسلې دي د خلکو د امنیت لپاره به انشاءالله هغه اخري توان هم کوم او د تروریستانو
اغاز مشک شرام رونا دوانان چه خطاب تلی دی دا دیا وطن است پیونم و بنام خواب دی سیوی دی دا ارچاس از ماسی دا بس دا غوث مخشتن داده چه دا خپل و لسوال دا لار دا کم نمشه دا لار خپل راس یو دا کماندانی تولتی داری ترزاو کش دا اون روز می دا کل خوبیانه دا جلا بخش او یو اغاز چه توک دا دیش سلاس ناخی دا پنجا پی مزرو که پنجا پی راولی خپل خلق پا وجن دیم سر وجن کمکیم نو هغه د دا توکونه کوي او په هغه کې د ټولو خلکو سره مې دا غوښتنه ده چې په هغه کې دې ماته بخښم چې موږ به د دې پاک نیولي ماته دې بخښم نه کوي د هغه سره هېڅ بخښنه نسم کوی د سیاسي مخالفینو سره بې له شک څخه جدیت ټولو ته ستاسې معلوم دی مګر د جنایي مجرمینو سره لکه څرنګه چې ښایي هغسې جدیت نه کېږي دلته څو شیان دي جنایي مجرمینو کې هم کوشش کوو اوس یې څوک د مجبورۍ د ماجد سپیکر غلا کوي شاید دا به زموږ کمزوري دا به زموږ د حکومت کمزوري چې دې خلکو ته نه بند جوړ شو په داس پنځلس کال په دا دونې پیسې چې د دنیا رالي چې اوس یې راباندې حسابي بېرته موږ پخلو کړو پیسې چا چا وړي د غلم بېرته موږ په دنیا کې د فساد اول نمبر ملک موږ پیسې که دې غلا کړي دي که بل غلا کړي هر چا چې غلا کړي خو ټول پر موږ تاوان شو غلم موږ شو تروریستان موږ شو په دا دوغنې پیسو کې نه یو بند دی خلکو ته جوړ شو چې دا خلک په کار راخته سي چې دا خړې مځکې خړوبی او دوی استفاده جم وکړي نه یو کارخانې و دوی ته جوړ شوې نه برق و دوی ته جوړ شو د کندهار ولایت د ملا مدمر په شپو کې برق درلود نه نیول چې توره شپه په افغانستان کې هغه وخت کې برق درلود نه نیول نو دا شی ونه سو او اوس که نن زه دی د ماجته ګویا باندې یا پر سایکل غلا باندې زه د سردی عمل کوم لکه د تروریست سره دا به زموږ لپاره هم ظلم وي خو جزا ورکوو او نیسي د ټولو زموږ غوښتنه هم دا ده چې کوشش وکړي غربي وکړي خواري وکړي دا ښه کار نه دی که نن دی غلا کوي سایکل غلا کوي خو دی د حکومت مجرم کېږي مړ سایکل غلا کوي دی د حکومت مجرم کېږي بله ورځ دی مجبوره دی د حکومت مجرم دی بیا تروریست ته داسه کار اخلي وخت له زر تلاټ کوم خوښ دا بم پټه وکړه د داسه په بل شکل استفاده کوي نو د ټولو سره مې دا غوښتنه ده او د ماجد مشران او د علما صاحبان په دې شان کې زموږ سره کومک وکړي علما صاحبان په دې نشان کې په نور شان کې کیسه بیریږ کنه په هغه کې هم باید کومک وکړي ونه بیریږ د پنجاب د پنجابیان دوی ونه بیریږ چې هغه د خدای قرآن چې یو مخته پرې چې هغه څه وایي هغه نشي خلکو ته ویلی خو هغه هم باید چې ووایي که هغه نشي ویلی دغه خو نه ووایي چې دغه شان ښه نه دی دا جرم دی ولې مشکل چاته جوړ کړو ولې د چا لار نیسي ولې غلا کوي ولې هیڅوک خدای نه کړه ده کتلي په دغه شانو کې علما هم باید چې کومک وکړي د فامیلو د کور مشران هم باید چې وکړي در کور سپین ږیرې او سپین سرې باید چې وکړي خپلو اولادو ته د نصیحت وکړي موږ به هم کوشش کوو چې د دې شانو مخنیوی وکړو او د ډېر ځای مې کړی هم دي نور به هم کړو د خیر ولس مو په کندهار کې د ډاډمن امنیت له پلوه ډېر مننه او قربانۍ وایي ستاسو پیغام هغوی ته څه زموږ د هغوی څخه غوښتنه دا ده موږ د امنیت ما نه دی راوستلی زه دا دلته کرار آرام ناست یم پنځوس عسکره به یې راګرځېدلي دي امنیت مې هم ساتي که کور یم هم شاید په دغه حالاتو کې د خلکو څخه مې غوښتنه دا ده چې دوی باید چې زموږ سره کومک وکړي لکه کړې چې دي ډېره وکړي دغه تروریستان ته په هېڅ قیامت په خپل کور کې ځای ورنه کړي کېزو یې هم ورنه کړي ورته وایي چې دې کاره لاس وه دغه تا چې دا بم راوړی دی یا دې دغه پنجابي مزدور یا پنجابۍ در سره کړی دی او دا صدرۍ دی هغوی څه دی یا تا هغوی څه دی پر چا پټوئ دا امانو ادب څه څوک که د امریکایي ادب دی دا خو درواغ د امریکایي خوا د کره په میدان کې نست ناست هېڅ څوک نست په ګر جنوب کې امریکایي یو نست وي پنځه کس هلته سه کره په میدان کې نست او خو دلته نست په ښارو په بازارو په ماشتانو خو نست که د ادب افغانان وي نو دې ورته وایي چې زویه وراره وروره دا کار مه کوه که دام داده بخوره نکی دا خواه پا واسه پراده چه حکومت خبر ورکی دا نو پا واسه پراده دا نو دیر کمزوری چه چو کوهش دامی پا واسه نپره پا دا شانه که بشت مشتر کومک بوکی او که کومک نوو که دار چه اولاد وینیم سی بیادی نو پسی گر زمنا چه زمان سر وارستی و کومک چه رایلای که و زمان سر شو که و زمان زوی وولس وینیم سو پلانه سو بسانس بیادی دیر شو تا و کومک که نه اول دې کوشش دې وکړي چې عادت په کور کې سره اول په خپله نیسه ترته وکړي
توش د څوک د چا د مرګ د پاره کم شریعت قران کم حدیث ته تجزر کړی چې ته ورته کار نو دا چې بیا پردی هم راولي خپل خلک په وژنه دا د بیا بل د بل د ګټې دپاره نو په هغه کې د خلکو څه دا غوښتنه ده چې زموږ سره ډېر کومک وکړي د امنیت ته درد هم ډاډمن شي ان د خلکو همکاري د امنیت په تعمین کې تر ټولو مهمه ده تر ټولو مهمه ده موږ هم د خلکو سره جوړې خلک نو خو زه هم د دا کندار یو پردی یمه هر سړی دکاندار هم یو پردی ټکسوان هم دی رکشوان هم دی رړي والا هم دی د ښاروالي کارمند هم دی د ماجد ملا هم دی دا کور څه زموږ دا وظیفه ده چې د وطن د امنیت لپاره دا نه کار د رازق وظیفه ده نه دا کار د یو عسکر وظیفه ده دا د ټولو وظیفه ده زه هم د کندار یم زما هم په دا کندار کښې زما پامیل دلیا دی فکر پامیل کښې یو زه دلته په دا وطن دا یم عسکر دوی به هم کوی چې هر سړی د دا وطن پردګر وطن پر چا باندې حق لري نو زموږ غوښتنه هم دا ده چې په دې کښې زموږ سره کومک وکړي او دا زما د امنیت لپاره نه دي ما درته وویل چې زما امنیت په شد زما ته دلته اوس هم 50 عسکر ولاړ یي امنیت مې ساتي په کور کښې هم ساتي خو دا د خلکو امنیت ډېره زیاته مننه په همدې هیله سره چې وخت به په ټوله کندهار کې هېڅ امنیتي ستونزه او بل په ټوله هېواد کې به هېڅ امنیتي ستونزه ونه لرو خلک به له حکومت سره او حکومت به واقعیت خلکو سره همکاره وي او په همدې امید د کندهار د ملي راډیو تلویزیون ډېر درنو قدرمنو لیدونکو دا وه زموږ د نن شپې ځانګړې مرکه تر بیا چې ستاسو درانه خدمت حاضرېږي پر همدې ځای غواړو اجازه روغ جوړ خوښ خوشحاله اوسئ الله مو مرسي ډېره زیاته مننه خیر زیاته مننه